Cine nu își bag nimțul, își bag sau adic și mai bine la zi, o ce-o să-l salți, o să puteați în Texas. Hai, ha. Au am lux în gădini. Am lux în lupă. Cajuri? Cajuri? Cajuri 400. بس یو شی دل غورا کھٹو سر دل منصور خراب ہوتا دیو گا یا دل ہر تھا کئی بسوسو دی گڑے سرا بس سوار گڑے بسوا ابو والے یو نیم سلا منتر پے ہوں گا چلو جوڑے شربت ملانے کی او گولی ملانے کی ہاں شربت والا ماما جان یو خوراک سے ہر وقت کی پناہر کی دوان دیور کا اور جو والا خوراک مور کا سو سیرا تا بڑا گیٹ نا تے سیگر نا جو کا جی جی پتہ نہیں منا طاقت پہ لے سار ہاں تے پر اپے وہ اور کا پر کم تے پر دا وی کا رسے بھی تو نہیں سڑی دا پر دا ویا نے سر ملانے پتہ نہیں کو تی ویلا کو نا کا گلے کا بنا خرفی کی بس شن مر جگہ ایسا کسوں کے دے ادرک ہو گا عوام تو سویل گواڑی سویل گواڑی کچھ میوا سو کے تھا 400 روپے ہوا متو سویل گواڑی ریٹ 12 کی سویل گواڑی رقم جائے نا راڑی افغانستان راج ہوگا ہم لوگ پسو کے لوگ آتیا کم جائے ہم لوگ تھی کم جائے عوامت سویل گواڑی عوامت سویل گواڑی ویڈیو کی ویڈیو کے سویل گواڑی ہم لوگ ہم رسو کے دے سویل گواڑی عوامت ریڈ وبارہ کے سویل گواڑی امرود اسپیشل امرود ملا کیلیو سو کیجیے الگ الگ سر کیلی دیکھا اسپیشل کیلے ملا دیجیے آپ لے کے 500 روپے کلو دوسرا شہر ہمارا لاسٹ پڑے شہر ہاں
څو کې دی جوسو جوسو کې دی ګلو بھائی څنګه سشي ځای جوړی دی ಹಂಸರಾ ಅದು ಬಡಾಶಲ್ಲಿ ಪ್ಲೇಟ್ಸ್ ಸವೇಲ್ ಗಾಡಿ ಚೂಲು ಬಾರಾಕಿ ಹವಾಮ ಸವೇಲ್ ಗಾಡಿ مسافر نوم دسه دې کوم عمران دي د کوم ځای صاحب سر تعلق لرم خیر ته خو هي دي تاسو خیر دي ټول د ما واز عام ټول در سوق ما ګوري د ما سلام ته له کوم نه وایا سپیشل چولی وته سپیشل چولی دا پاک مسافر ټول کړي ترا ور ان شاء الله تعالی چې دا سکارا شي چولی خو راځي مهرباني اکل واس څنګه امیر امیر ته بل واس څنګه مسافر ایته سویر غواړي مسلمانو ساتي ها په دې وطن دې خپل پاک ثواب وکړي سره جامو تاسو کوي تاسو کوي چولي ورشه دغه شاته اکا سویر غواړي ا میرا سنت شوي امیر دې تیر دې بل څه دې داسې شه دې مسافر مہربانی علاقہ خاص اسپیشل فرخ ایوان ایوان سو کی دیں 100 روپے ٹھنگا سویل غواڑی سویل غواڑی بلا مسافر بے گوری پور وقت نہ دلتا راضی ہاں دکم جائے او نوم دے سر ډیر مسافر بے گوری ستاسو کلیوالی بار کې ډیر مسافر به خایې خا د کوم ځای او یم د باجوړو ها سوسو مردان خایې خا شالا علاقه خاندې دې کې علاقه لګتا وکا مندر موبائل مانتے چیڑانو بات کرنا السلام علیکم څنګه چلې دا تاسو ښه پلیټ څنګه دی پلیټ 150 سر یو کو 500 حاجی نوم هم سره کم دی نوارم کاریک ته دی کم دی مانی رہے سامانی رہے نوم دی
تاریخ خجی تاریخ فروخ نه دل ترازی جی ما غرور دې کنه نو ولکان له کوم پانوس کاله اوسې غرور خرڅو خجی میلی ترازی انت خجی مسافر ته سویل غواړی مسافر دا سلام دې لکه منغه ورګه شي خرڅو خجی خا پاک مقام یو سره کته شي ډیسکور شي خجی خا غړی شي خجی صفاح خورا دا غریبانو لپاره دې کنه فراق صحیح دی او په دې خپل کوس باندې دا خډیر صحیح دی یو سره پته لګی چې دا صحیح ہے جی ڈیرا مہربانی منصور ہاں ہاں